بل دا چې دا شیخانو باری شي دو چې خبره کړی ده که نه د ګروکو شیخ ګروکو شیخانو باری شي ما مخته ورته بیان کړی ده بیا ورته بیان کړله چې څومره شیخان دي د کسې غره په دغې لمنې په دې غاړې چې پراته دي تر کوهاټ پورې دا ټولو ته پونده ویل شوي وو دا ټول خانه بدوش شو اوس جای په جای پاخه میشته پراته دي او دو خپل تاریخ له شیخ روحانی بابا سره تړي او هغه بابا بیا له هغه سره بغداد سره عربیانو سره عباسیانو سره ګډوي او داسې خو ما خو اوله ورته ویلي دي چې دا شیخ ټکی ټولو بزرګ هر سړي پاره استعمالېدلی تا پاره استعمال سولی په دا پېښور شي ډېر خلک دي او په کوټې شي سبزاده سبزادهګان سبزادهګان اوس سبزاده چرې قبیله یي قاضي چرې قبیله یي شیخ چرې قبیله یي پیر چرې قبیله یي جج صاحب چرې قبیله یي جج کورنۍ ده جج صاحب کورنۍ ده کونډیانو شی مشهور جج و هغې کورنۍ ته ټول خلک یایي نه جج صاحب کورنۍ ده قاضي صاحب کورنۍ ده نواب صاحب کورنۍ ده دا کورنۍ باندې مشهور شوی دا چرې قبیلې قومونه خو نه دي چې دوی اوس پسې کوي شیخ زاده ګان سو پیرزاده سو صاحبزاده ګان سو له خواجه ګان سو اوس خواجه خو چې دا فارسي شي ورته یي واجه څوک ورته یي خواجه جناب سر اخ په معنی استعمالېږي احترام په نامه استعمالېږي قوم قبیلې خو دا نه دي نو هغه زوړه پروګرامونه دي وګورې ډېر تفصیل سره مې مجلس مخکې ورته پې کړی ده هسې دي څوک د ګوروکو چې کوم شیخان دي هسې لکه استاسو چې مخکې ذکر کړی وو بله په دا هغه شی د تاڼیانو شی وپ شه ده صدوخیل ورته یایي هغه صدوخیل د هغه ګوروکو شیخان یا شیخان هغې ته دا دوتاڼیان یایي چې ته دوتاڼی نه یې ته دا شیخ یې خو موږ ورته صدوخیل یایو که نه دا ټول چې دي ما پیسې باندې دا ټول بیټنی دي که ګروکي دي که ګرڼۍ دي که څوک دي ټول بیټنی دي خو له وخت سره لکه اوس مې نه هغه درته راوړې ده ته ښکاره یې که کیمرې ته ښکاره کوي چې هغه د شیخ ملي یا شیخ کتال والا شجره چې دا هغه شیخان باندې مشهور سوله دا مشهور سوله دا خو اصل شي هغه شیخ سلیمان ذکر وه شیخ ملي ذکر وه هغه نسل ده او هغه له عربیانو سره ما پیسې بیڅه تعلق نشته د هغې علاقې خلک دي دغه خلک شیخ روحانی بابا په دغو شي یو سړی و مشهوره بزرګ سړی و هغه سید مهید والا عربي والا تصور چې دو کم پیش کوي یا لیکلی ده نه ده صحیح